بسم الله الرحمن الرحیم ګران خوګو کتونکو زو نیاز احمد خان د سوات نه د نن سوات سره ساسو په خدمت کې حاضر یم کتونکو تاسو ته معلومه ده چې نن سوات پروګرام کې مونږ تاسو ته د سوات متعلق او معلومات درکو دلته چې څه ایونتس کې دغه متعلق درکو نننی سوات پروګرام کې زما موضوع ده تعلیم تعلیم یقینا چې د دې د اهمیت نه انکار نشي کېدای ولې د بده مرغه په سوات کې چې دینو په بدمنۍ کې د ټول نه زیات چې کوم متاثره شعبه ده هغه تعلیم ده تر اوسه پورې په سوات کې د یو نیم سل نه سیوا سکولونه چې دینو هغه تباه شوي دي په دې کې چې دینو زیاتره د جینکو سکولونه دي په دې وجه باندې لاول چې دینو د دلته چې کوم طالبان دي د هغوی موقف و چې په دې سکولونه چې دي دا سرکاري ادارې دي او مونږ چې دینو کله سکیورټي فورسز زمونږ کورونه ولي نو مونږ دغه ورانو ولې وروسته چې دینو دلته کې په اف ام باندې مولانا شاه دوران چې د طالبانو نائب امیر د هغې په اف ام باندې وویل چې یاره مونږ د جینکو تعلیم نه منو اوس چې دینو نوی د هغوی چې کوم اعلان راغلی د هغې تر مخه په سوات کې د 15 جنوري نه به په سوات کې چې دینو د جینکو په تعلیم مکمل پابندي وي صرف د څلورمه پورې به جینکۍ چې دینو هغه سکول ته تللی شي په دې لړ کې چې دینو د ډي سي او سوات هغې یو لویه غونډه راوبلله او دلته چې کوم پرایویټ سکولونه مشران دي د هغوی سره یې میټینګ وکړو په دې میټینګ کې ډي سي او صاحب دوی ته یقین دهاني ورکړه دوی ته چې دینو د سکیورټي آفر ورکړو چې تاسو سکولونو ته مونږ سکیورټي درکو چې تاسو خپل سکولونه کلا وساتئ ولې په دې کې چې کوم عمل شو دلته چې کوم داغي کار روي تاسو ته خو دلته چې کوم د پرایویټ سکول منیجمنت اسوسییشن مشران دي داغي سره تاسو ملو دي سره سره ډي سي او چې کوم موقف ته اغم تاسو ته خو چې را په دوی چې دنو څه قسم یقین دي هني ورکوې په سواد کې چې کوم حالات دي لدی د وجه نه چې دنو دلته کې عام وګړي هغه انتهایی ځان غیر محفوظه اګنی او تر اوسه پورې د طالبانو کم چې بیان راغلی دی چې په سواد کې به سکولونه بني تقریبا 100% سکولونه د جنګو چې هغه های سکول نه دي او میډل سکول نه دي هغه بندي تر اوسه پورې هغه چې دینو یو د جمعې چټیانې دي هغه د وژنې بندي ولې په دې کې چې دینو لوی چې دینو هغه دړکه شامل ده کوم چې طالبان ورکړي راځي چې لږ شو ډي سي او صاحب سوي چې را دوی ته مونږه سقې سم تحفظ ورکو مننده اجلاس راغوختلې او د غونډه راغوختلې او پاکي د تعلیم د محکمې ټول الله چارواکي او د پرایویټ سکولونو د پرایویټ پوهنتونونو چارواکي او مشران او پولیس افسران دا ټول لاسو او هغوی ته ما دا یقین دهاني ورکړه چې یاره داسې چل دی چې یو خو دا تعلیمي ادارې د پوهنتونونو دا خو بالکل داسې دي چې رڼا خوروونکې ادارې دي او مطلب د ښه او د بد تمیز ښایي او بل لا ظاهره خبره ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې یاره علم حاصلول په هر زنانه او په نارینه په دواړو باندې فرض دي دا فرضیت دی نو مطلب ادارې خو داسې چل دی چې هر ځای کې څه مسئله یا څه انسرجنسي یا خو بهرحال تعلیمي ادارې چې دي دې ته هېچا څه دړکې نه دي ورکړي او نه نه چا دا کړي دلته بدبختۍ سره دا سوات کې عجیبه غونډه کې دغه روان دی دا سچویشن روان دی نو ما نن دا غونډه دې لپاره راغوښتلې وه چې د دې سره خبرې وکړو نو ما خو هغوی له د خپل طرف نه دا بالکل یقین دهاني ورکړه چې انشاءالله موږ به لکه کم از کم ځکه چې سوات خو ډېر لوی علاقه ده خو د منګورې ایریا او کم از کم لنډکي نه ولا منګورې پورې دې علاقو کې چې څومره سکولونه دي ګرل سکولونه دي دې ته به انشاءالله موږ دغه ورکو پروټیکشن ورکو دا چې کوم آرډر دی یا کوم درکړه دي ته زه انتهایی غیر حقیقت پسندانه انتهایی ظالمانه وته ویم از مسلمان از ډي سي او یا د دې خاورې د بچی په حیث سره او ما خو تاسو مخکم دا خبره وکړه چې دا خو یو معصوم ادارې دی او دا مطلب چې لکه خلکو رڼا ورکوي نو مطلب دا چې تعلیمي ادارې ختم شي خو دې مطلب دا چې تیاره خور شو نو او بل لري پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د علم حاصل ول چې دا زما میراث دی نو موږ دغه میراث په ان شاء الله راتینګو دغه میراث باندې ویس قسمه دغه کتون کو پاسوات او ډي سي او اپس کې چې د نو د پرایویټ سکول منیجمنت اسوسییشن یو اعلی پای غونډه د تو شو پای کې چې د نو ډي سي او دوی ته یقین دهاني ورکړه چې تاسو سکولونه کولاو کوي دی وخت ما سره د پرایویټ سکول منیجمنت اسوسییشن پرزیدنت صدر ولاړ دی اغه نه د غونډې متعلق تپوس کو او پاسوات کې د جینکو چې تقریبا صرف منګوره خار کې شپږ نوي سکولونه دي د دوی د کولاوېدو د دوی څه فیصله وکړه خورشید صاحب سره خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام خورشید تاسو وایئ چې را طالبانو چې کومه دړکه ورکړې د سکولونه به بند دي نو نننی اجلاس کې تاسو لکه څه فیصله وشوه نن ډي سي او صاحب میټینګ راغوښته په دغه حواله سره نو زمونږ ټول پرایویټ سیکټر او بیا د ګورمنټ سکولز هم څه نمائندگان هغې کې شرکت وکړو او ډي سي او صاحب د خپل طرفه د سکولونو د سکیورټي د پاواله سره خبره وکړه خو زمونږ پرایویټ سکول چې دي کالجز هغې څه خپل تحفظاتو او زمونږ دا لکه یو هغې څه دا وینا وه چې
د سو پورې د ماحول ټول د سوات لکه امن او امان مسله ټوله اجتماعي طور ختم شوی نه نو په دې کې کوم سکول او کولاو وساتو خو ځینې پیرنټس داسې دي چې هغه به دا هیزیټیټ کوي او هغې سره داسې یو رسک نه شي اخیستی بیا خبره تاسو ته پته ده چې د فیمیل ده د زنانو ده دې کې څه قسم کورس ویلی کېږي چې طالبانو په اعتراض دی چې یاره دا غیر اسلامي دی یا دې کې کوم خلک په دې کې سبق وایي دوی ته نو دا نیاز خان تم ماشاء الله تعلیم یافته کریکولم یا سلیبس چې دی دا خو باقاعده د ګورمنټ د طرف نه یو پرسکرایب شی هغه راځي خو زه لکه بحیثیت د یو تعلیم یافته انسان زموږ خپله چې کومه مشاهده ده نو په یو پرایویټ سکول کې هم داسې څه کورس نه پړاویږي چې هغې کې داسې یو متنازعه یو شی هم داسې یو هر متنازعه وي چې په هغې کې هغه قابل اعتراض وي بیا زه تاسو ته دا ووایم چې یاره زموږ د هر کالج سکول زموږ چې کله سهار سکول خپل آغاز کوو نو هغه د تلاوت کلام پاک نه بیا زمونږ باقاعده ناظره چې دا هغه یو لازمي مضمون دی او زمونږ لاولنی پیریډ چې دی په هر کالج کې په هر سکول کې هغه د ناظری بیا اسلامیات دي بیا چې څومره ستا د انفارمیشن دپاره چې څومره مسنون دعاګانې دي څومره کلمی دي کم چې آداب دي هغه د ناستې پاستې هغه طریقه ده نو بالکل هغه لکه مونږ ماشوم ته دا ښیو چې یاره د خوراک نه مخکې به ته کمه دواوې ته چې جمعات ته ځې ته به کمه دواوې ته چې سهر پاسې د کټ د بسترې نه راوځې ته به کمه دواوې ته چې سملې ته به کمه دواوې د دې میټینګ نه مخکې مونږ د خپلو مشرانو ته د دې ځای چې کوم تحریک طالبان مشران دي هغو ته اپیل هم کړو په اخبارونو کې ورته هم کړو د چا په تھرو ورته هم رسولو نو مونږ یو ځل بیا د ستاسو په تھرو باندې ستاسو په وساطت باندې یو بیا اپیل کوو چې هغو مونږ له لږ ټایم راکړي مونږ له لږ دغه راکړي او د هغو چې کوم تحفظات دي زمونږ د سکولونو په باره کې هغو به مونږ خپل وای مونږ باغو ته خپل وایو نو مونږ دا اپیل کوو غو ته چیر اغه مونږ ټایم راکی او دا سکول نه سلورم کلاس پورې چې کم اغه مونږ و چې تاسو جاری ساتل شي نو دا لګ ایکستنشن بده کې وکی او کداغو دا و چیر تاسو جدا سیکشن مونږ ایتم تیارو کما شومان په برخه کې راځي ایتم تیارو د فیمیل سیکشن به بالکل جدا ای اغه په برخه کې راځي او په پرده کې راځي د سوات ولس لکه آبادی دا او د پاکستان ولس کروڑ آبادی دا دا تقریبا 1% خلق 1% آبادی په سوات کې اوسیږي ډېره عجیبه لګي چې د سوات په 1,00,000 آبادی کې په 1,00,000 آبادی باندې د جنکو د تعلیم قدران لګول کېږي او د سوات څه خلق د اپریشن د وجې نه د کلو دورانېدو د وجې نه ووتو د چا بزنسونه ړنګ شو او اوس د جنکو د تعلیم دپاره به بلا شی خلک چې کوم دی هغه به د سوات نه وځي چې د چا وس وي نور علاقو ته بزی نو مخکې هم مونږ د اخباراتو په وساطت سره د طالبانو مشرانو ته اپیل کړی و چې دوی دې د جنکو د تعلیم نه دا قدغن پورته کړي ځکه چې څلورمه پورې خو یو پلار یو مور خپل بچی ته تعلیم په کور کې هم ورکولی شي اصل چې کوم د جنکو تعلیم دی هغه د نهم لسم او د فرسټ ایئر سیکنډ ایئر دی د پروفیشنل فیلډز دی نو که په دغه کې دا ماشومان زمونږ متاثره پاتې شوي نو یقینا په دې به د سوات د خلکو د طالبانو د مشرانو هم ډېر لوی لبداوی پیدا شي او ماشومان چې کوم دي اوس چې کوم هغوی د کم مصیبت سره مخ دي څومره د مطلب په تکلیف کې دي نو باید چې د طالبانو د پاکستان د مشرانو د فیصلې په تناظر کې د هغوی د هدایتو په تناظر کې د سوات د طالبانو مشرانو لپاره کار دي چې هغوی د خپله فیصله واپس واخلي د تعلیم د لاسه ټول سوات متاثره شو که ډاکټر دی دغه بچی تعلیم کوي کرېړې والا دی دغه بچی تعلیم کوي که هر طبقې والا دی ټول تعلیم سره منسلک دي نو دا یو داسې هغو زموږ سره یو کار کړی دی چې دې سره ټول سوات عوام متاثر شوي دي کله نه چې مولانا صاحب اعلان کړی دی چې ماشومان دې تعلیم بند کړي زما هم یو وړ غوندې کې لورکۍ ده نو هغوی راغلو ما ته وویل چې په ابوجانه شادوران مولوی صاحب اعلان کړی دی چې ماشومان به سکول ته نه ځي نو اوس به زموږ د سبق څه کیږي نو دا خو د حکومت د پاکستان ذمہ داری ده موږ خو دلته ټیکس ورکوو او حکومت له دا پکار دی چې موږ ته هر قسم سہولیات فراهم کړي چې زموږ ماشومان دي هغه د تعلیم نه پاتې نشي
زګی کدا نن د تعلیم نه پاتې شي نو سبا ورځ دا زمونږ د پاره یو غټه مسله ده کتلګو یقینا تعلیم د اهمیت نه انکار نشي کېدای پغه باندې کومه سمره باسو کو هغه باس نه ختميږي ولې دا د نن سوات او پسوات کې چې دینو د جنګو په تعلیم مکمل پابند دي هلان کې د طالبانو د پاکستان ویان چې د مولوی عمر هغه ویل دي چې پسوات کې چې کومه فیصله طالبانو کړې ده هغه یک طرفه ده په دې باندې بده نظر ثانی کوي مونږ ته اپیل کو ولې پسوات کې چې کوم حالات دلته چې کوم پیخي کېږي هغه نه په باجوړ کې شوی دي اغه نه په وزیرستان کې شوی دی او نه اغه په افغانستان کې شوی دی دلته کې چې دین په وینګوره خار کې په یو هفته کې شپږ ډیر شمړی کیږي نو کم دلته چې والدین دی اګه دونې یره ده چې اغه په دې حالت کې بالکل وزګ دی ته تیار نه دی دی ته اغه د اعتماد په سرکاري ادارو باندې په امنیتي چارواکو باندې نه کوي چې مونږ خپل ماشومان چې دین سکولونو ته ولېګو د دې حالت د وجې نه په والدینو کې انتهایی تشویش ته چې پای کې زه هم شامل یم زه هم دلته کې بچی دی چې اغه هم سکولونو ته باندې نزي کتونکو دا د نن سوات آئندہ ہفتے بس تاسو په خدمت کې په دغه وخت په دغه ټیم حاضر کو د الله پامان.